د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اتباع کې د نبی رسول الله په فرمان بردارۍ کې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت کې د دنیا او د آخرت کامیابیانی الله جل شانه افضل کته ځان دنیا کې کامیاب غواړي ځان په آخرت کې کامیاب غواړي او تو الله جل شانه راضي کول غواړي نو د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم تابعداري وکړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تابعدارۍ نه علاوه نه دنیا کې کامیابی دي شي نه آخرت کې کامیابی دي شي او نه د الله جل شانه رضا حاصلول شي نجات په دنیا کې د عذابونو نه په آخرت کې د عذابونو نه د الله د قهر او د غضب نه هغه اتباع د رسول الله صلی الله علیه وسلم الله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ارشاد فرمای قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم اے سردار دو جہان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قل دی تو آیا دا انسانیت پا دیوانی پوئی کا او دا اعلان دا اللہ جل شانہو دا طرف نو کا قل ان کنتم تحبون اللہ اے خلقو کتاسو دا اللہ جل شانہو سرا محبت کوئے ان کنتم تحبون اللہ کتاسو دا اللہ جل شانہو سرا من ساتی دا اللہ جل شانہو سرا محبت ساتی فاتبعونی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فاتبعونی زما تابعداري وکړئ ان کنتم تحبون الله فاتبعوني الله فرمایي که تاسو د الله سره مینه کوئ د الله سره محبت ساتئ فاتبعوني نو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري وکړئ ترسو پورې چې د محمد عربي صلی الله علیه وسلم اتباع نوي شوی تابعداري نوي شوی تر هغه پورې تا سره ته د الله جل شانه محبت ته نشي رسیدي د الله مینه نشي حاصلوله د الله محبت نشي حاصلوله د الله رضا نشي حاصلوله الله دنه نشي خوشاله کېدلې تر څو پورې چې نبی رسول الله اتباع نه کړي ما يطع الرسول فقد اطاع الله دا الله صفا اعلان دی ما يطع الرسول چاچه د رسول الله صلی الله علیه وسلم اتباع وکړه فقد اطاع الله ندد الله جل شانه اتباع و اطاعت کو د نبی علیہ السلام اطاعت کی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام اتباع کی الله جل شانه خپل اتباع خود لیدا نو کله چې تاسو د نبی علیہ السلام اتباع وکړئ یحببکم الله الله جل شانه بتاو سره محبت وساتي یحببکم الله الله جل شانه بتاو سره محبت وساتي ويغفر لكم الله پاک بس تاسو گناہوں معاف کی الله بدر سره محبت وساتي مين بدر سره الله جل شانه کی او اعزاز ومدل در کی اکرام وم تاسو کی انعام بدل الله پاک در کی سا گناہوں با الله پاک معاف کی پدې وجبان زمارون د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د اتباعنا علاوه په بل سیس کې نجات نشته دی نجات
هغه صرف د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اتباع ده، اطاعت دی. ټول زندگی د شپې د ورځې ناسته پاسته خوراک سکاکو غم خادي ټول به د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې کې. صرف دا نه چې طرز او طریقه دی زندگی دی، ناسته پاسته خوراک سکاک دی، رهن سهن خرید فروخت ټول دی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه خلاف دی. او بیا چې کله د نبی له صلوات و سلام نوم واغستې شي، نبی صرف سرګوله لاسونه وړي موچي علي د لاسونه، دا خو اتباع نه ده. چې د نبی له سلام نامې اغستلو سره ته د لاس نه موچي والي او بیا د لاس سترګو سره ولګې، دا خو اتباع نه ده. د نبی له سلام اتباع په خپل ژوند کې ښکارا کا. د نبی له صلوات و سلام د اتباع نه علاوه نجات او خلاصې نشته. یو ځل نبی له صلوات و سلام یو سیده کرخه وهاله. قرآن کې چې الله فرمایي وان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه، الله فرمایي وان هذا دا دین اسلام، دا شریعت محمدی صلی الله علیه وسلم، دا د نبی علیہ السلام اتباع او دا قرآن شریف. وان هذا دا دین اسلام صراطی، الله فرمای زما لار دا مستقیما نیغ دا فتبعوه، تاسو د دین اسلام تابعداري وکړئ، تاسو د قرآن تابعداري وکړئ، د حدیثو تابعداري وکړئ او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقې تابعداري وکړئ.